زنن پوفارټ یونیورسټي کې موجود دي او د یونیورسټي اوس انډر کنستراکشن دي څومره کار پکې شوی دي او څومره کار پکې پاتې دي نو دی ولو کې تاسو موږ سره خیره پر وګورئ چې د یونیورسټي څومره کمپلیټ شوی تاسو ته به یونیورسټي باره کې انفارمیشن وي چې د کوم ځای کې لوکیټډ دي او څومره څومره بلاک تیار شوی دي څومره پاتې دي اخر پر د موږ ویډیو تاسو موږ سره وګورئ.